سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. وضاحت او تفسیر شوی دی. اللہ تعالی قسم خوڑ پو قرآن بانی دی ذکری چدا د نصیحت او د خیر خواہی کتاب دی. نو کافر چې مخالفت کوي نو په دی وجه کوي چې دی اکڑ کی دی تکبر کی دی وشقاق او په مخالفت کی دی. اصلیت کې د دو بیمارو د وجه نه انسان د حق مخالفت کوي. ادا دو بیمارای په مخکینو قومونو کې حد نه سیوا شوی وي. ا دې امت کې هم دا دو بیمارای د حد نه سیوا کیږي. یو ته ویل کیږي حب جاه. حب جاہ ویلکی گی جاہ ویلکی گی مرتبی تا چکل دے انسان پزڑکی دا جذبہ پرتی چمال یو حیثیت پکار دے او پا مخلوقاتو کی دیدہ سی سوگنی چی پا مبانی بالا شی
دا یو جذبه دی تویل کیږي حب جا. د دې مرض نقصان دی چې انسان کې حسد پیدا شي، بیا چې کله انسان نبل تن مخکی کیږي نو دی وسره حسد کوي چې د ما نه ولې ښې کپړې واچولې، د ما نه ولې ښه ګاډي کې لاړ، د ما نه ښه کور ولې جوړ کړ. دا د حب جا اثر او نتیجه. دویم نمبر حب مال. د مال محبت د هر چا زړه کې مال یمیلو میلن مال ته مال زګه ویلی ان الناس یمیلو الی، چې د خلکو شوق وته یې مایله کیږي وته، خو یو حب مال لی. حب مال دی ته ویل کیږي چې د سړي دا ارزو او تمنای چې د پیسو د پاسه مې ډډه ولګوله، دغې ته حب مال ویل کیږي. نو د هغه هر حرکت په دغه باندې استعمالیږي. او دا یهودو کې نسواراو کې مشرکانو کې هندوانو کې دا قدیم قومونه دي. خدای هندوان کمزوري په دې باندې دي چې د دې تاریخ مرتب نه دی. د هندوانو بمبړان د دې خبره اقرار کوي چې دا یو بنیادی غلطي شوې ده چې د هندوانو تاریخ نشته، د یهودو د نسواراو یو تاریخ دی او د مسلمانانو یو تاریخ دی. پدې باندې الحمدلله وای. او پدې امت کې لوی لوی تاریخ دان خدای پیدا کړی دي. تبری د یو لوی مفسر دی، تاریخ دان دی، د سالمې دنیا خلک اقرار کوي تر دې پورې چې یهودی منی. بیا رستو ابن خلدون راغی، ابن خلدون پسې بیا ابن کثیر، دا تفسیر ابن کثیر چې لیکل دی، ابن کثیر ابن اسیر، دا داسې خلکو چې دی د مسلمانانو تاریخ مرتب کو. نو تر قیامت تر سبا پورې چې یو بچه پیدا کیږي هغه څه کبر مسلمان تاریخی چې د دې ابتدا څنګه وا، امین لومینس کی حالت څنګه رالل، الان چې څنګه انګریز قابض پاتې شوی دی او د حکومت لګام وسکا، دکرنګي هندوانو ډیر زیات په دغه بنیاد باندې چې هندوان ګوري نو هغه هم د سلطنت لګام استعمال اغسته ری، خو تاریخ یې نشته. لہذا الله تبارک و تعالی نو دا یهود نسوارا مشرکین مکہ و هندوان د حب جا و د حب مال د وجن الله تبارک و تعالی تباہ کړو، ځکه د دې د وجن انسان د حق نه انکار کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم ټیم کې الله تبارک و تعالی مبعوث او پیغمبر کو، نو مشرکین مکہ د دوه وجو نه انکار کړو. یو خو سردارانو وی مونږ خپل یو مرتبه لرو، پلار نیکنه روان یو په سردارای باندې، نو که دې پیغمبر منو نو اسې نه چې دا سرداری والی دا حب جار رکاوټ وګرځېدو. او یهود او نسواراو د پاره حب مال رکاوټ وګرځېدو. وی کدې منو نو کمی نظرانی او هدایی چې مونږ تر روانې دي دا هدایی به ټولې دته سم شي. لہذا په دک بنیاد باندې د حق نه مخالفت وکړو. او چې کله یو قوم کې دا مرض پیدا شو
دا قوم مفاد پرست شی بیا نو دمرا حد درجی مفاد پرست شی چی خلق علاوین ویسا براکی تردی پوری چی کاری اوچتی ویددی بسر آکی دیتا مفاد پرس ہوئی او مفاد پرس قوم چری ترکی نیشی کولی او ندو خدای تبارک و تعالی مدد و نصرت دا سی خلق و سرائی نو اللہ وی ہر دور کی ما پیڑائی تبا کڑی دی او برباد کڑی دی او دی کری کی اولی دی لکا دا موسیٰ علیہ السلام مقابلہ کی فرعون نو موسیٰ علیہ السلام و سلام چکلا بحر قلزم چی مصر کی مشرقی سائٹ تا دی بحر قلزم بانی بنی اسرائیل وردنہ نکڑو دول اسلار دی دو پار خدای جوڑ اکڑی موسیٰ علیہ السلام ڈنگورای را خلاص اکڑا او بو دیوالو نجوڑ اکڑا او مفسرین وی کڑکای جوڑی وی زکدا بحر قلزم لگنو بارا کوسو دا نو بارا کوس مزل دا دیر لوی مزلی او ظاہر خبر دا چی پیو بند گودای کی سڑی روانی سڑی بانی خبت و یر را دی نو دو اوبو پا دیوالونو کی اللہ تبارک و تعالی دی لکڑکای جوڑی کڑی وی او شاعت فرعونیان فرعون او داغ وزیران او داغ پوجی دستا دا بار علاقو او باداریان چکم ملگریشو نو دی تعداد سر سٹ لاکتا تعداد رسیدو شپیتل لکا تعداد دیر لوی تعداد دی او بنی اسرائیل دا تعداد کی 670,000 تعدادو تا سخپلو اندازو لگوی چی دمرا لویا اپا شپگ لاک 70 پس روانی سمرا لویا یر بوی نو چی کلا بنی اسرائیل پا دی دریاب بانی لڑن او میلس تشول دغه ټیم کې فرعون او د فرعون لخکر را ورسېدی خود فرعون دی اس امو کی قدم نه کې خود نو حضرت جبرئیل علیہ السلام خدای تبارک و تعالی را ولېګا اس باندې انسانی شکل کې او هغه اس ور او دنګو بوتا بنی اسرائیل سکه آسان نو خو غلامان پاتې شو او غلام قوم سکا سنی نو اغی سکا اسم نو اغی پیادو نو حضرت جبریل علیہ السلام و السلام اللہ راولی گا اس بانی او اغا پا دی ابو بانی اس ور او دانگو ظاہر خبر دا دی فرعون اس چه کلدو کتل چه مان مخ کی اس قدم کی خودو نو دی فرعون اس قدم کی خودو جبریل علیہ السلام دی وقت کی دی تویوی بنی اسرائیل دنو دی جلدی کوئی ادک کار ابو جہل سروم جبریل علیہ السلام کڑو کنی دی میدان تن رات دی پوش پخ کالبانی دی گوتی نینی ولو دی خچ گوتی نا اچی سنگی میستا کو او جنگ توت شو دا شیطان دی راوستاو جذبے والا جوڑا کڑی ووی انی ارادک جبریل اولی دو پا جنگ بدر کی جبریل علیہ السلام حیزوم اس پا بانی دا آواز بے کو اقدم حیزوم حیزوم روان دی چا نو چکل شیطان ابو جہل ترمیز تکو نو وی انی ارام مالا ترون وی زچی سوین مصنو آغت نوینی دای جبریل لی دلو لہذا دغتیم کیوم حضرت جبریل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی رولی گا چی دی میست شول نو فرعون یو کری کا بولی دوی داغ رب منم کم رب چی موسیٰ او حرون منی از پا آغا رب بانی ایمان رادم چی کم رب بانی بنی اسرائیل ایمان لری خدا چگی اکری کی دا کار نکی التوبت مقبولت مالم یو غرغر توبہ قبولی گی خو چی کل غرغری تسانی را رسیدلی اجی کل دیده تسار او رسیدو
نو دې خوبو کې به ډوبېدا او خوله به یې ډکوله او تشوله به یې. دا د غرغري ایمان خو د مشاهدې او د ننداري ایمان دی، دا معتبر نه دی. زمونږ ایمان معتبر په دې باندې دی چې مونږ خو د معاینې او د مشاهدې ایمان نه لرو. یؤمنون بالغیب، مونږه تاسو کې جنت چالیدلې دی جهنم چالیدلې دی، خو مونږ ته خپل پیغمبر ویلی دی چې الجنت حق جنت شته، النار حق جهنم شته. مونږ پی عقیده ساتو چې او جنت شته جهنم شته. لہذا د معاینی او د مشاهدی ایمان بسی. لہذا الله تبارک و تعالی فرمایل کم اهلکنا، ډیر هلاک کړی دي مونږ مخکې د دې موجودونه من قرن پیړای پیړای. شپېتلکه په خوله باندې یادیږي دا ټول الله غرق کړو، او 670,000 بنی اسرائیل الله تبارک و تعالی وباسل. فنادوا ندی چغی ویستی ولا تحین مناس، خو چرته دغه وخت نو د خلاصی مناس خلاصی ته ویل کی او خین ویل کیږي وخت. وعجبوا ان جاءهم منذر، او هر نافرمان قوم تعجب کړی دی کله چې د خدای پیغمبر دی څنګه راغلی دی. چې پیغمبر راغلی دی نو د کافرانو ویلی دی هذا ساحر، دا پیغمبر جادوگر دی، کذاب دی، دروجن دی. موسی علیہ السلام ته ساحر ویلی دی، دغه رنگی زمونږ جناب رسول پاک علیہ السلام ته مشرکین مکه ساحر ویلو، کذاب دروجن مته ویلو. وی دی دروجن ذکر اجعل الالهه الها واحده، دے گردئی گن خدایان یو خدای. او دا خبر دا نمانولو دا و ناشنا زکا دا چی یو خدای خونیشتے. وی دا منگ نمخ کی عیسائیان کی رشوی دی مشرکین، مشرکین مکہ باوی نو مشرکین مکہ بدن سوارا و والا کولا بی غید دریو خدایانو کائلو، دا پلار دا زوی اد روح القدس. لہذا وی دے وی چی یو خدای ترا مدد شوائی. نوی مخکینی قومونا دغرنگی یهودو اگئی با عزیر علیہ السلام دا اللہ زوی گڑو، نو پلار او زوی، نو دا تعدد او دا گنوالی کائلو. الانگی خوش پیمائی کے مبتلو یهود اسم دا عقیده دا نحنو ابناء اللہ و احباؤه، وی من دا خدای زامنیو و احباؤه و دا خدای دوستانیو. دا خوش پیمائی که دای مبتلا دی. دکرنگی دا نسوارا و کی دا دادا وی من با تر کیامت تر سبا پوری دا من نسلون چی سور گناو نکی دا دی کفار چایست تیرا. عیسیٰ علیہ السلام دا پانسائی پا شکل گی وی مونږ ته خدای سنوي، او يهودو بوي لن تمسن النار الا ايام معدوده. يهود وي مونږ به جهنم ته الله بوزي خلګي ردي، او غلګي ردي هغه چې زمونږ مشرانو د سخي عبادت کړی دی نو لګي ردي به جهنم کې تیرو کې. دا خوش پیمای دي دی. لہذا الله تبارک و تعالی او ته فرمایل په دې خوش پیمو باندې غدغه کیږي مه، دوکه کیږي مه. اجعل الالهه الها واحده ان هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم ان يمشوا. اما لا مشران توي جرو جناب رسول پاک علیہ السلام ابو طالب سره ناس تو خبر یا طریقے دی دی کی سرداران مکہ راغلی دی. سرداران مکہ ابو طالب توي چې دی پوکا. ابو طالب وی دا قوم سوی، او بیگا پاغی باری خبر او شوا چه کل پیغمبر علیہ السلام و سلام داوی قولو لا اله الا اللہ، وی زخو نور سنو هم زخو دیت داوام چه داوی، نو ابو جهل انیم شو ویزی پاسی وزبیرو علا علیتکم، سرداران ادان سرنا پاسو
وزبیرو علا وی کلک پاتی شئی پا خپلو خدایانو والی دیمو دی خدایانو نوا وانره این ها دا لشیغن یوراد عدد مقصدم داده چه دی خدایانو نمواره نو دا خبر خو من پا شاتا قومونو مذبونو که نداوری دلی عدد هر قوم بانه چه او مسئله ووری وی یه دا مسئله خو من دا مخی جانه دا کرده نو دا ما سمعنا بهذا فی الملت الاخره نو دیموی ما سمعنا بهذا فی الملت الاخره ندی اور ادری دا خبر ادا دی چی کم گئی من پرستنی ملت و مذہب کی من نمخ کی چی کم تیر شول نو معلوم دا شو انہذا الا اختلاق دا سوچا درو دی چی دے وی اب یا بے علینا یترشح ما فی لوخی کی چی سی اغتی توی گی نو کمڑا کی چی کرکا پرتی اغینا اغا کرکا رو دی نو دی بوی انزل آلی ذکر خوی چی دی یتیم تا نبوت ملاوی دو نو من بین ناوی من موجودی و دتا با نبوت ملاوی گی ابو جہل وی اگدار دیم ابو جہل تا بے ابو الحکم وی دا پیسلو پلار گویا که دا دیو مرکزی ایسیتو اکل اکل بیوی لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم وی یو غٹ سڑے مکہ کے دے بل غٹ دا باغاتو خاون پا طائف کے دے نو خدای تی لبی لبی دا یتیم ملاو شو چه دل نبوت و پیغمبری ورکولا اللہ فرمائل ما خزانی تاسو لنجی در کری اما اندهم خزائن رحمت ربک خزانی ما زان سکا ساتلی دی نو دا زما خو خدا چی چانه ور کوم او چانه اقلم اللہ وی دا تقسیم ما زان سکا پری خود رے نو وی فرمائل کم اہلکنا من قبلهم سمرہ لاکڑم من قبلهم ددی موجود او نمخ کی من قرن پیڑائی فنا دو نو پسکری کی چغی ویستی ولا تحین مناس او نو وقت اخلاسی واجبو تعجبیو کناشنا او گنلا اندا خبرا جا اہم چراغ دیسا کمندرون یو یرور کونکے ددینا نو جے کل براغ یرور کونکے ددیسا کانو کافرانو بوی حادا ساحر دا جادو کردے کذاب درو جندے اجال الالحہ دے گردے گن خدایان یو خدای واقعی کی گن خدایان دیو دے وی یو خدای ترا مدد شوائے انہا دا نددہ خبر مگر داسیو شید چی تاجب پی کولی جناتنا دا وانتولق الملو نروانی شوی ڈلی دا مشرانو منوم دا دینا او یو پکی آوازو کنورو تانیم شوی زی پاسی وزبیرو کلک پاتی شی علا آلیتکم پخ پل خدایانو بانی انہا دا ددد دا خبر چی ددائی ہو دا سی خبر دا یوراد چی قس کولی شی پدی سر دا خدایانو داڑولو دا نوی خبری دیو نوی خبری منگ نمانو ما سمعنا ندیو ریدلی منگ بہادا دا خبری پرستنی ملت و مذہب کے نو پتو لگی دا انہا دا ندی دا اللہ اختلاق مگر سوچا دروگ دی او انزلا آیا نازل کریشو پدبان قرآن وحی من بیننا زمان پا موجود گئی کی منگو منگ او دبان وحی رالا اللہ فرمائے البلوم فی شکن دی پا شک پراتری من ذکری ولی دی وسم شک کئی چی دی اگدار دی بلوم فی شکن بلکی دی پا شکی دی زمان دی آداشنا بلکی لما یذوقو عذاب دی لا تروس پوری زمان عذاب ندے سکلے نو چی سنمی مخین قومونو تا سزاگانی ورکڑی دی دکرنگی با دیتوں ورکم او خزانی اللہ وی دا ما سکدی ام عندوں نو که خزانی دی سکوی نو بیادی دی دا تقسیم بکڑے وی خو اللہ وی دا تقسیم دا خزانی دا زما دی دا زلح جی دا لسر دی والفجر والیال عشر لشبی دا
د دې هر شپه ليلة القدر ده. ليلة القدر سړی تلاش کوي ونا تقیش بوگی او د دې لسو شپو هر شپه شب قدر ده. لہذا پدی کی دا اوراد و اہتمام سرسرا دا ذکر و اہتمام سرسرا دا عبادتون و اہتمام پدی بانی اللہ تبارک و تعالی دا شب قدر دا شپو ثواب ورکی. عمدک وجہ دا چی دا حاجیان و دا حج دا پارا اللہ تعالی دا لس رضی ٹاکلی زکا دا حج ارکان او احکام دا پدی لس رضو کی لہذا دا دی رضم سعادت مند او نیک بخت دا او شپاو عمدک وجہ دا یو سڑے کلی کور کی محرم ندے احرام ندے اچولی خود شریعت حکم دت ادا دے چت پیخی ہوکا دہا جیانو صاحبانو سرا لکا محرم پا حالت احرام کی نگونہ نکٹ کئی محرم پا حالت احرام کی وختول گوتی نوڑی نو پکلی کور کے تناست خودی پی خوبانی اللہ تبارک و تعالی تا حجیان و سرا شریک کی من تشبہ بی قوم فہو من ہم کم قوم چید کم قوم سر مشابہت اختیار کرو نو دغا قوم بداغینی او دغا فرد بداغینی نو حاجیان و احرام تڑل دے پابندی پی آل تری او یو محرم دلتا زان بانی پابندی کی خودی دی نو محرم ندے دے خو باوجود داغینا پابندی کی خودی دی پدی پابندو بانی اللہ تبارک و تعالی دل آغا جر ورکی جکم حاجیان و صاحبان و لورکی. لہذا دا لس ردی چی خدای تبارک و تعالی پی قسم خوڑ دی انسان دی او خبری سمر خیال کئی وی یر دا کار نکو ما قسم کڑی دی. لہذا قسم کی ڈیر لوی تاکید دی نو چی خدای تبارک و تعالی پی دی لسو شپو بانی قسم خوڑو نو معلوم دا شو چی دا شپی ما بهی لیمتیار شپی دی دا دا نور شپو گونکی ندی نو ظاہر خبر دا چی کلا دا شپی دا نور شپو گونکی ندی نو نارینا زنانا بی ام دا نور شپو گونکی نتی رئی بلکہ دا بیدارائی مظاہرہ بپکی گئی دا قرآن و مجید دا تلاوت دا نوافل و دا ذکر و اذکار دو دعاگانو اہتمام بپکی گئی. لہذا پدی کی اگرچہ دا حکم یو استحبابی و مسنون حکم دی خوب یو نقل بانی اللہ تعالیٰ تعالیٰ دا اصل زکا حج لتلل ظاہر خبر دا دولت پی لگی او دا موجودہ چکم حالت تی نو در دیر و خلق و بزرونو کی با تمنای خدا استادا تمنا استادا اردوگان کلی کور کی برابری پا مشابہت بانی نو چی کم کسانو قربانی نو خبر دادا چی غید دی سیزنو احتمامو کی در وجو احتمام کولیشی نو در نور نانا نور دے دیرا ادا کی مطیر دی دا منگا استا سونا پو اسی پزل دا شگران شا دا اردان شا ادا چل لے ادا چل لے
په ځای د دې چې سړې دا شي ګران شه دا ارزان شو ا دې خجول غواړي ا دې غرزول غواړي که په دې باندې موږ ذکر اسکار وکړو نو کم سے کم دنیا به مو د خیر او برکت نه ډکه شي او آخرت به مو ښه شي الله تعالی دې موږ تاسو کې هر یو نارینه هر زنانه په خپل آخرت باندې فکر منو ګرځي نو اسی هم د دې پزول پروګرامونو نه ځان بچ کول پکار دي چې کم نیټ او موبایل کې پزول پروګرامات دي بالخصوص په دې شپو په دې لسو شپو کې چې خدای تبارک و تعالی په قسم کړی دی لہذا په دې کې د کور یو ماحول خپل بهتر جوړول پکار دي الله تعالی دې په دې خبرو باندې موږ تاسو ټول له عمل کولو توفیق راکړي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين خدایا دې رڼا دې ایمان په دولت خوشاله کړي سمرا حاجت مندی اللہ حاجتونی رفت فکی سمرا بیماران دی شفائی کاملہ جل مستمر نصیب کی خدای سمرا قرضدار دی قرضو بوجھنے پہ آسان جیدائے گئے توفیق ورکی سمرا بی اولاد دی خدای نیک صالح اولاد ملو رکی خدای دی اچھا اولاد دی چا دا پارا دا رنز ذریعہ مگر دی دا بدنمائی ذریعہ مگر دی خدای ہر بچے دا مور او پلار دستر گوی اخوالی ہوگر دی د نیک نامی ذریعہ وګرځي دنیا کې آخرت کې د کامیابی باعث کی سمر پریشان حال دي د ټولو پریشانۍ ختم کی د ټولو مشکلات آسان کی خدای پریشانۍ ختم کی مشکلات آسان کی صحیح خیر اخلاص زموږ د ټولو نصیب کی مردگان د اسلام سمر چې دی خدای خبرونه دی جنت ته باغ چونه باغ چکی د الگ ځان سره زیاته وو تبعی ځان له وکړه انسان که ګولې وخوري نو دنیا کې د بدنامۍ باعث وګرځي اپ آخرت کې دی ډېر لوی سزا باعث وګرځي الله تعالی دې دې چا نسل کې داسې قسمه اقدام والا نه پیدا کړي خدای مو خپل ځان ته متوجه کړي نه فرمانه نه مو بچ کړي گمراهی نه مو بچ کړي خدای برداشت را کې پیدا کړي خدای د زړه لوخي مو لوی کی او د ظروف لوی کی خدای برداشت رست رد کمیږي خدای زمون په دې زړونو کې برداشت پیدا کی خدای زمون په دې زړونو کې برداشت پیدا کی قضا رضا بالقضا د خدای په فیصلو باندې راضي کیدل د غټ عبادت ته نو کوي او سړی غریب دی په خپل غریبۍ دی خوشاله شي کوي او سړی مالدار دی په خپل مالدارۍ دی خوشاله شي اگر یو سړی به اولاد دې په دې چن حالت کې خوشاله شي اگر چاله الله ډېر اولاد ورکړي دې په دې دې خوشاله شي اگر نصرتونه او مددونه دې په دې دې خوشاله شي که مشکلاتو کې دې په دې دې خوشاله شي دې ترون رضا بالقضا وي اپ غټو عبادتونو کې دا غټ عبادت ته چې خدای په پیسلو باندې سړی رضا شي اسوب چې خدای په پیسلو باندې ناراضي کیږي اغی پا گناونو کی اختشی نا فرمانو کی اختشی اخیرت بیلی خدای دا منگا اخیرت مطبع کی خدای دا موسم پا یخنائی بانی بدل کی خدای بند دروازی کلاو کی رحمتو نا متوجی کی دا خیر او در برکت بارانو کی خدای کم ٹیم کی دا زمانگنا ساخلی دا عظیم کلمہ پا جمع بانی جاری داری جنائی جاری